د ملک د نورو برخو په شان په مومندي ایجنسۍ کې هم د 15 یومي ازادۍ یوه خوندوره دستوره وشوه. آغاز د پرچم کشایي نه پی ام مومند عادل صدیق وکړو. وروستو غلنۍ هډ کوارټر کې ماشومانو قومي ترانه او ملي نغمې پیښ کړې. وروستو یوه دستوره وشوه چې پکې ملک محمد علي حلیم زی، کمانډر محمد عظیم خان او پی ام مومند عادل صدیق تقریرونه وکړل او د 14 اگست په مناسبت خپل خپل خیالات وړاندې کړل. دوی وویل چې سیمه کې د قبایلو سیکورټي فورسز او د پاک پوځ د قربانو په وجه امن قائم دی او قبایل به د ملک دپاره هر وخت قربانۍ ته تیار وي. د ساپو په مقام هم د 14 اگست په مناسبت د ساپو د وو بیلابیلو امن کمیټو یوه جرګه وشوه چې پکې د یومي ازادۍ په حق له قبایلي مشرانو تقریرونه وکړل. دوی په دې موقع د پولیټیکل انتظامیې نه د مکمل بایکاټ اعلان وکړو او د موجوده پولیټیکل ایجنټ د فوري د بدلې غوښتنه یې هم وکړه. د پاکستان هغه ورځ ده چې په تمامه دنیا کې معلومه ده چې دا د پاکستان د ازادۍ او د جوړېدو ورځ ده. موږ د ټول چې څومره د امن کمیټې والو دا ویلي وه نن واده کړې ده چې موږ د پولیټیکل انتظامیه څه نه میلاویږو د څه خفقان د څه وجوهاتو په وجه به چې دې قوم څنګه قرباني وکړه په هغه نظر ورته کتل په کا دې سپک ورته مه ګورئ، بلکې د ټولو نه زموږ دا تمه ده چې پولیټیکل ایجنډ نه موږ چې څنګه بایکاټ اعلان کړی دی منګه حکومت ته وایي چې دا مهرباني وکړه دېرې موږ نه لرې کړي. دې ځای ته په یو مقصد راغلي او غټ مقصد زمونږ دا دی چې هغه حکومت پاکستان 14 اگست دی. غټ مقصد زمونږ دا دی د دغې خوشحالۍ دپاره موږ دلته راغلي. د هغې نه بعد زمونږ چې د چا نه ګیلۍ منګ ځانونه وجلی دي، زمنګ بچی مړ دي، زمون کورونه تالا شوی دي، منګ تبا شوی، سواپین چې کوم دي دا تبا شوی دي، غړ غړ تبا افسران تبا شوی دي، پوزین چې کوم دي دا سه ملیشی والا ها دا د څه د پاره دام د دې مقصد د پاره چې را پرس کا منګ انې خدای پاک روح کی او خدای امن راول. اگر منګ ګیله بده دا چې منګ دا قام ډیر غریبانانی او زمنګ مشر پټیکلی جن سیب دی، نو منګا چې دونه تاون کوو د خپل تاون او د خپل ایمانداریم جړی او بده جاړو بده خپي چې د زمنګ نه پشار روان دی او مون سره نه ملاقاتونه شته دی نه خبره شته دی کوم واده وو کې دا غینه پشار دی رواني. خیبر نیوز سره د خبرو اترو په موقع د ساپو امن کمیټو مشرانو وویل مومند ایجنسۍ کې د روژې د میاشتې باوجود په لومړي ځل د 14 اگست په مناسبت د خلکو جوش او خروش زیات لیدل شو. ګل محمد مومند، خیبر نیوز، مومند ایجنسۍ.